لیوال څه دغه کړای چې د جنرال حمید ګل سره په همغږي د خبرې کې چې افغانستان دی ډورن کرخه پرسمیت او피جن پار شکل باندې چې لږ سره کم چې فرزن محقق د خبر په شکل مطرح کوي کبل کوي کبل کوي فرزن کا تمامت نور نپری دي چې ګوشته پوندي برګونشي پار ترتیب د ټوله خبر یو خته رواني دی وغه دادې چې یو څه داد کړی او د افغانستان کې کوم موخفه د پاکستان دی او موږ څه وجود د باید پر سپېڅلې پېژندل شي احيانن خدانه خوسته ک افغانستان دغه ستر تاریخی شرم قبول ک او دغه ستر بې غیرتی قبول ک گرچه حق نلري افغانستان د حق نلري چې دا کار وکي ایا د افغانستان مشکل به حل شي کنه دا اساسي پښتنه دا چې همدا غخغلی به ځواب ورکي کوم داس مين وجود لري چې د دغه کار پکولو سره د پاکستان مداخله په افغانستان کې کوم شي نو ما زه تلو له هغه هله اقل تصور نشکره ځکه دا جګړه اخلاقي بیس نه لري چې بیا په پاکستان د بداخلاقي احساسو کې او بیا به وي چې هوښونه بدخه چې مداخله وکړي پاکستان د پاکستان اهداف تر دیوراند او راخو نور دي ګورئ همدا اوس د افغانستان ده روان او بو ارزښت د پاکستان لپاره تر ډیر زیات ده او کدلته یو پیوړی حکومت رامنځته شي پاکستان نشي کولی دا او بو وکړي دا د افغانستان اوب دي د بنا پردی د مداخله په روانه کې تر ټولو د کمزورې حکومت تر وګچلته کمزورې لا سپوڅه او د پاکستان راغیز لاندې حکومت موجود دی د پاکستان یو اومدا او استراتیژیک هدف چې د افغانستان له لارې څخه منځنی اسیا ته د بازار مونډولو د ترانزټ لاراده هغه په پاکستان په پا اختیار کې دی یو کمزوري حکومت په موجود... او ترتیاثیر لاندې موجودي حکومت په موجودیت کې پاکستان د هند په وړاندې د جبهه لشاد څخه مطبعه او اوډاډه ده بل خبره تر وګو چې په افغانستان کې بحران روان وي په داخل د پاکستان کې پاوز او استخبارات د لیبرالو حرکتونو په وړاندې د حاکمیت دعوا کوله شي ځکه په سیمه کې د निजामي شرایطو ترتأثیر لاندې هميشه پاووس د پاکستان ترسیا شوې دي چاغ شوې دي بین المللي مرسته تر لاسه کوي ها اوس د غرزښتونو چې معاشر ارزښتونه دي د پاکستان لپاره دغه اهداف چې ډیر زیات معاشر دي دا مهم دي ک د دیورانت هغه حقوقي مساله چې پاکستان د قدرت په دغه ستيج کې باور لري چې افغانان په وړاندې څه نشي کولای زو ورن د دې حاغلو نه دا پښتنه وکم چې کاته سو پاکستان ته تسلیمې کید لري دوران قازيیا کې خو بیا خدای نو شانه مسرومانه او به مرته پریده یو لاسپوځه حکومتم اجازه ورکې جداد پنځمه صوبې پتوګه د پاکستان افغانان شې دی ول څه فشګلري د وې کولونی جگړې په محل د ټول کورونه اوښکونه شول دا او هم ورکې كده... زې یو بل نه ز, ز, ز موږ مخاطب خلق دي د افغانستان ولسته خلق دي دغه کړې چې دا خبرې کوي دا هرڅه کوي سوچو وطن خرسي د وطن هرڅه خرسي یو څه چې دغه دي ز دایته ومن چې دغه آیا د ډېر احمقانه ا ا تامه د پاکستان نني وي چې پاکستان په مو يم داسې اټمدو چې کډيورن کرخه پرسمه ته وپیژنې نو پاکستان به فرید افغانستان یو قوي هواد باندې بدل شي کسبه ته افغانستان په یو قوي او مضبوط هواد باندې بدليږي نو بیا دایې که پرسمه پیژنډلې او کني بیا سمونه لري ګوري ابر خو دزور دا دزور مونږه پیدا کړ نو آی پاکستان په دې شینی پوي په ماسر سیاست کې او مشهور معقوله دا وایي چې حق زور نه ده بلکې زور حق دی دا س فکر کې یی چې یو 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 مشر ل کندا چې وایي چې ک په آلمان کې فاشيستانو دوهم نړیوال جنگ غټلای وای اوس به همو ګمر هم دلایل د فاشيزم د هګنې لپاره وای لکه نن چې د بدایي ادب یادولو لپاره د لبدمرغه لبدمرغه په دغه سمسائلو کې حق به جانب هغه څوک ته قدرت لري او کتاسو دغه له تاریخي په لاله لاسو ورکلل شوی خاور د لوی افغانستان پاکستان ته په 390 د لوی چتاسو یاد کړو وروبخې پاکستان په دې نقې کېږي پاکستان وایي چې زما ستراتیژیک حت د اموځین دی الک تر لګ الک تر لګ د هندوکشودتي ګنو دا هم ورکه چې جد مداخله به دوام ولري دغه حادثه چې ګوا کې دوه تری زوري کې خو زبا والله چې په دې دوه هم پوېږي قاضي الله بدرغه دی اجیروالي روح یاده افغانان به څو او او او, او دا سيو مساله چې دوی تری او بریده خپل خلکو ته دیو قومي انډوال د د د زیاتې دوه کمی دوه ویره هم ورکې چې دا ډیره زیاته ملی عزت خبره ده او دوی له شرمنه شیکولې افغانان به څو کې ګوري هره چې مونګ له بده مرغله بده مرغله په تیروش پېټو او یا قانونو کې نه دی کړی هغه د دې چې مونګ هميشه د لوې تاریخي افغانستان د لاسور کلچرس موکو په اړه یوازې تراني ویلی دي معقول <سؤال> سیاست مونږ نه کړای د دوښمنانو په دې اړه خار کړای د ځان پيوړې کړای او مونږ یوازې احساسات هوتلې زه غواړم د وړي لاند پشنه ادونو کوم چې مونګ به څوک اول ټول <سؤال> هغه سیاسي ریزرفونه چومله به د مرغد تیرو کلونو کله لاس ورکړل د نفوذ چاغز مون خپل خلق دی ها خواته د ډیورند هغه له تاريخي پلوه له قومي پلوه له فرهنګي پلوه له عقيدتي پلوه له ديويني د شریکت له پلوه هغه د افغانستان خلق دی, دی, دی اه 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 او مونږ حق له روډو غوډه سرنويش پاړه د شوي شولرو او, او, او په کې شریک اوسو زمو د روډه سرنويش په اړه زمو مونږ څکه ووله یا نکوله ټوله ادارې ټوله اړیکه لبه د مرغه د همدی گاونډیو او نړیوالو لوې قدرتونو د داسایس او عمله قطه شو مونږ باید درژوندکو د یو توهم معقول سیاست حکومت کوي چې مونږ ځان تر هغه هدف یوړې کوči خپل د حق ادعا په کورسې کې نو ګوري زه مونږ تر گاونډیو او تر د لوې قدرتونو لوې دوښمن زمونږ ملي اړتیاج <applause> او دی لدې اړتیا چې مونږ نه لږه د مرغز مونږ بین المللي دوستان پری دی چوز پسته لا دوستان او نو مګوانډیان پری دی د افغانان خلک د افغانان حکومت باید لدې اړتیا ځان او باسي په هر قیمتي وی بیا مونږ هم په حقوقي میدان کې کېټو ډیوران مثلا هم په سياسي دګر کې کېټو او هم په ملي ساحه کې کېټو دریمه مسله دادا چې لکه څنګه چې لکه څنګه چې د گوشته په هي ټول افغان ولاسو ملات سره یو د ټولو له ستونی څخه یواناره چې هغه د افغانستان د ملي ارزوښتونو د ساتنې ته عهد راووت باید دې ته دوام ورکو او دا بنسټ پخ کړو دا یو ارزحمن ا ا څه زده دا یو ار څخه مناله ستراولنه ده چې موږ په دغه یو هفته کې تر لاسه کړل نه کوم دا قوت هغه قوت دي چې ډیر اټومیک قوتونه هم نشورټټینګی دی دا باید په وډه وکړو دا یوازې پښوارونو نه کیږي دا یوازې پښوارونو نه کیږي دا د ته منځم کار وایي ګوره ممبايت د خپل ملی سیاست بنسټونه د ملی روهه پر احساس کې ملي روحيه چ وشل شويده دا دا وځي ګوري دي ايديولوژي او د افراطي عمل او aksam عمل په نتیجه کې د ايديولوژي او افرادي عمل او aksam عمل په نتیجه کې مونږ خپل ملي روحيه ملي محورونه ملي ارزښتونه بایلې دي تر هوجه دا بیر تر راجوندینه کو د دغه سي ملي دښمني آ... د دغه سي ملي مخالفيینو او دغه څه خطرناکو ملي د مخمانانو په وړاندې چنه شو کولای د گوشته پیخه د دې ملي یووالي او مليار زهخت او ملي روحي هغه خغلن له ایرو لاندې برت را ژوندیک او دا به په وړ او د هڅو شي د په یو پیوړی اور بدل شي چې موږ دا ودکی او مخمانان وسوسل ډیر منانم ا شيرزا صاحب لکه څنګه چې لیوال صاحب ویلي اوول بیت خاره یو معقول سیاست په ډیارول یو از ته نه نه و داغه لومړنۍ وخت نه ده چې دا خپل د ایر روخانه او سرګند مطرحو اته په خو هغه وخت چې پیښلا دغه دا دایا دا دا دفاعوم کېدل د افغانستان رسمي سیاست یو برخم و د موضوع د پښتونستان په نوم باندې د پښتون او بلوچستان د خلکو د حقوق په نام باندې پدوشکل متره کېدل پدوشکل متره کېدل چاغز ما خبره د وزیلا سره وډم نور یعنی لازم اننه و اس د تاسو د شورا م کارن ک خفق کی حقوق شالي کی خو افغانستان وازی او سرګن ووي چاغز ما خبره د وزیلا سره وډم دسته چې پوهانستان کې په خام دو نظر و د دې مسلې پاک یو دا نازره ورودی دی ملي ازادي بښون کې جنبش په اس باندې دیم لا تر کې وو چې دا زیات ا چې پیډلو د ماکر فلرلو ملي خلکو ملي خلکو هیڅ کله د خبره نه کړې چې موږ دا د یو ملي ازادي بښون کې جنبش په اس باندې دیم لا تر کې وو دا یو داوه تاريخي و چې په تاریخ کې دا زموږ جز دی او په تاريخي لحاظ باندې د حکومت موقوف خه مڅې حکومت د موخف د سوت چې د پختوونو د بلوچستان د حقوقو خبره ده دا خبره رسمانه د بینخوانی موخفونه د یو تاریخی هغه و ده بیا حتی پټی چپی ګروپونو کې بیا تفاوت پرځرا ځینې چپی ګروپونه مطلق د مسله د تاریخ په تخیل اجازه پر تعامل او اجازه موږ د تاریخ جز دی د افغانستان د خرو جز نه ورور د هغه اقیک نه پټي کنه مده توچ په خاده څنګه غوندونه چاغو یادي مزه پاسه اسیا د مارکسیستي مفکوري پاسه اس زیات تمایل انټرنیشنلستي و کنه خوندن د ملی موقظاتونو دفاع کوي او ملی موقف کې ولارد دي دا د خوشالي خبره ناسیونالیزم نو... او وطن چاته نظریه بلاله او چا کفر او دوړ کوونه او وطن کول ناسیونالیزم خو وطن پالنه نه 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 غوسب سپدي باندې بس با با نکو او. بیا مساله بل څه دي نو د تاتمو پاکې دا باندې چې د دې پټان کې له وalse da khabari ta edum bedmund akh pul khalakam pa da khabar bani piku dus ta ziat tablighat shwidi di pakhtun azara tajik uzbek pa namang ba ta tablighat kun sa ko chi mang ye wahid milati mang ba mil wahadati par karuko aw khalku ta da akh pul mil gati tashrik chi mil gati yani chi she wa sta da khabara ko way mawrideli de chi pakistan di akh pul mil gatu pa qatar ki چ دینه په کلاک دي فاكو د افغانستان نه کُنړ او د کابل د سندونو او بین په حساب کړي چې دا زموږه ملي ګټې دي او دینه په کلاک دي فاكو نو خبره دا ده چې بل کوم باید خپل خلکو ته چا چوک مخالفت نه خپل ملي ګټه شریک کړي چې ملي ګټه زموږه تشه دي مثلا موږ ولې دا کارخانه مانو یا د خبرې افغانستان ته څه دا مرسته ولې ده دا به خپل خلکو سره دا خبره شریک کشي په دغه راه په ګراب ټول وادونه کې مختلف قومونه وي ها یو بل وصلته پمده کې مترکیږي سس کورونه چې باید ګوندونه کې خلک او کې حکومت او کې د قبایل سره وزارت په خوځ کې مدن د درود الله اوس په یوه خنصه یو دغه وزارت باندې بدل شوی دی یو وخت کې پمده قبایل کې مونږ جنرالان درود الله په داخله د دا اخواته داس کسان درلودل چې افغانستان او کومدې وزف خاصه ملیشا مخاته درلودله چې د خطر په وخت کې ومغرهتل یوه یوه په یو ترتیب یو ورته با د افغانستان سره وسه عشینو نشته ده د بای د هینفي د دې هغه کور ډیره زوري خبره ده دغه تاسو تاسو خپل ما جرأت کړی د پاکستان کې ډیرو مرته کړی د خپل تاسو دی پاکستان د خوري نوري دلی په وچ دی ورو نه پوری غره خاورا د خپل په درې برخو تقسیم شوی یوی ته زلوی هغه ځا ته د خپل قانون حاکم دی مطلق د دوی حاکمیت دی قانوني چالي کی پولیس موجود دی د خلکو پرجبن ارټیک مداخله کويش دوی ته پولیټیکال وی پولټیکلی هغه بارخی دی چې پولټیکلی مثال لجام خبر پولټیکلی دی دی پولټیکلی مستقيم من اسلام اباد پوری مربوط دي د پاکستان سیاسي استاد دی ویلته سیاسي استاد د خپل خبره کې نه په بنه خبره کې اسلام اباد ښه نه کوي رابط په خور جزو دا په خور د اوچو ته پختونخوا وی د پختونخوا پر بنو ته لري مستقيم من اسلام اباد نه تل پولټیکلی پولټیکلی کې پاکستان د کوم خبره کې پولټیکلی پوری مربوط دی وی الت پاکستان کتاب جوړولاش ولاس کې کتاب سره کې پکتي راوې شو کډې خلک خو مكتب جوړوې شو د خلکو په شخصي ژوند کې یو وخت مداخله نشو کولی حتی کڅوک بچي وي چې خو دې سرک یو متر فاصله وو پولیسو سره کار نه لرلو په د دې پليټیکالي خلک خپل شخصي ژوند کې آزاد وو چې دوی څه تسمل لرلو درېما تا دوی آزاد د جنسی وی دا وی جنسی چې دی دا د پاکستان د هندي بارتانی او افغانستان ترمن د بیرست پاکستان افغانستان ترمن د ویجن سې چډیش ملي وزیرستان جنوبی وزیرستان کورمې جن سې خیبری جن سې ممند جن سې باجوړ او ملکان دا بفستټ دی یعنی دا به طرف نه هیمن شي وی د دوړو دغه وعدو ترمن چې دلته به هیڅ مداخله نظامی او اساسې نکيږي تاسو ګورئ چې په هغه کې یو عطا وځي رستان کې مونږ د جهات په وخت وچرتلو با جوابته د پکتیا ته د تخیل ته بچراغلو کټاسر با سایکلم وسیکل بد په اکس ورولو په دا سال کې چالت دیو سرک په انداز لا راو زکه چې د ټایر تک ایجاد دی پاکستان لوري نه التجازه نه و چې په سایکلم سور شي ټایر باندې نو دا درې ځان سي دا په خواته چې په دغه قبیل سمو کې دا هغه دغه وبخي زمونږ یو ملګری و اتماني تاسو پیژنه عبدالجلیل سرتور د پسرادات کټول مرکار کړو هغه د پخانی پچا او د داوود خان په وخت کې زمونږ په سپیناوري او ډرکی زمونږ خسردار و خسردار هغه وخت د خلک و چې هغه به ما قومره نیول کېدل ځکه به دا سپیناوري او ضرر چې و دا دی خیبر دی نو یو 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 د څه د نکي د په ډیر لاس کولو کې نه ده شب هغه د دې چې د کرښه نه اخوا ته خلکو سره په تعلق کې نه ده شب ظابطي باید ډېر ژوندی شي قوی شي او کلی کې شي خپل حکومت د ډیره فون ز خپل چې کله په کوم سم کال کې ماجر شمه ز د د تیراجه تیراتا لاره ما, ما د خبرې جنسي لور څوک ته البته ډېر په ډاک او ډېر ښکارا معلوم و د دا د ونيستان ملکان دي د پاکستان ملکان دي او دا پټم نو داونه اسلامي ملکانو په خکاره د افغانستان دفاع کوله دا افغانستان دریز نه دفاع کوله او پاکستانی ملکانو په پاکستان د دفاع کوله خو ابواني ملکانو په هغه وخت کې حتی ویل کېده ډېر کم مشور کول کېدله دولو د لونګي پرامه که له بچی دا ور باندې بندې شوی غبیاب 100 روپیه یا 50 یا 30 دوه 100 لاس واریتل نه پته چې بیت یا ده وکی چا په ورته چې دا خو ته 100 روپیه کېتی او سل بېلې ودا زماده پدری وطن برخه میده یعنی غیظ د 300 روپیه خبر نه خبر د اړیکو حتی د 300 مصرفول <سؤال> نه ما دې کفن لپاره <سؤال> ساتل نه دغه کفن لپاره ساتل د 300 درص چې دا په پسې په دغه مکلو حالاله پسې د کفن په وخت کې زه به بدل کړم خو جناب ورس بیاک بحث د ګم کې د اړیکو هم ناتو وښته افغانستان برابر ملل متحدي موضوع برابر هم یو ټیټ حلقاته کې با هماهنگی وګوریم یا به اینه موقف کې پاکستان داره او حلقاته موقف تر و هم میګن کې افغانستان پر مراجعه کنه بل ملل متحد ملل متحد کې دا جې بي امريکاس سي مشکل مرحله دمه تا نه اف فکر میکنونه چین د ایرانیا قضيه حقوقي س اینو کې پیشنهاد کدن کوه ملل متحد برا د پوښترې د یو تفاهم وېست کې اینو فکر میکننه کې در ملل متحد امریکا به ترغیب ها و چین با روابطی که با پاکستان داره این سه کشوری که کشورهای اعضای دائمی ملل متحد هستن اینا به طرف پاکستان رای میتن و این به طرف پاکستان فیصله میشه چرا موضی فرانسه و روسیه معلوم نیست که اونا چه میکنن اینا امیر سنجیدن که برو یک فیصله از اونجا بگیرن و این موضوع به نف پاکستان هر شد در حالی که یک موضوع حقوقی است از لحاظ حقوقی ای باید حل شود ما دلایل و اسناد داریم و پاکستان هیچ چیز نداره ام. به دست خود ام. به این خاطر است که در سال 1949 هم سفیر, در کابل، سفیر در کابل پریشان بود که افغانستانی را به یک محکمه پیش نکنه ام. اگر به محکمه بین پیش شوه افغانستان حتما دهی برنده میشه بنا افغانستان شورای امنیت مثل که شما هم گفتین تحت تاثیر امریکا هست و, و متاسفانه در ظاهر که میبینیم ام. امریکا طرف پاکستان ام. قرار گرفته اگرچه گراسمن که خط دیورند در یک مصاحبه در تلویزیون یک به رسمیت شناخت از امو روز بعد در یک در منطقه سفر نکرد و بر کناریش هم اعلان شد و دیروز نفر ایوازش یکانه با تجربه مقرر شد فکر میشه که امریکا دیگه این این موضوع خودش رسما یا ظاهرا تماس نگیره من یک دلیل دیگه هم دارم و که هنگ کنگ صد سال پیش هنگ کنگ برتانیه اشغال کرد و در کانگ تمام قوانین برطانیه تطبیق شد ام. و هنگ یک پارچه خاک برطانیه وارد شد ام. صد سال بعد برطانیه خودش ام. خواست هنگ به چین تسلیم بده مردم هنگ قبول نمی کردن و اینا میگفتن که ما در دموکراسی تربیه شدیم در چین دموکراسی نیست ایدئولوژی کمونیسم ما نمیریم به چین ایره چه قدر انگلیس ها کار کردن و چینایا امتیاز از ایره که هانگ کانگ به مو سیستم انگلستان داره شود ما قبول داریم بعد از هانگ کانگ پس جز چین شد فرقش ما با هانگ کانگ چیست که در قبایل آزاد هیچ گونه نه قانون انگلیس تطبیق شده نه قانون پاکستان تا امروز تطبیق شده قبایل آزاد با مو جرگه ها و اناناتی که ما داریم به با مو باقی مانده و با افغانستان هم رابطهش کاملا قطع نشده غیر از دی ده سال آخر که بسیار تغییر کده ولی این یعنی ما مراتب قوی تر قوی تر از آنکانگ بود, آنکان بود. این در اینجا انگلیس ها و... این ای کار نکردن. نکدن ولی اگر این موضوع هم به پیش و محکمه بینولی چون یک شاهد یک مثال برجسته دست ما بالا می باشه حتی یک مسئله دیگر اینجا منتفی میشه که یعنی با مثال هنگ کنگ اقتصاد مردم یک فرد رفراندوم صورت بگیره <applause> آزادی حقوق به چند حقوقی که ما میتونیم به کسی دیگه تفیز کنیم بتیم بگذاریم و بعضی حقوقی که ما نمیتونیم بگذاریم این قلم حقیم است ما میتونم بر شما بتم یا بشک نان موسو برتم. زندگی هم حقیم است من نمیتونم زندگی خود سرب کنم آزادی هم حقیم است ما... کسی حق نداره ملت هم حق نداره که آزادی خود سلب کنن آ... پس دایمه بم راتب قوی تر ازب بسیار زما تشکر ډیر زيات مننه تاسو ټول نو کوم دان چې د باسکه من سره برخه واخسته د حق ورزي په هیله چې د انګلیسي استعمار تجاوز عملا پاتورسیږي انګلیسي استعمار تجاوز و سمنګ ته زکۍ دملري چې انګلیسي استعمار د خاورې منګنه اخستوي او هغه تر اوسه پورې بیلی وی ترڅو چې دا خوري مونږ نبي لیوي مونږ ته د دې د لکې انسانو استمار تجاوز شې د ملري هيله د افغانستان یو ورځې د هر نوو استمار د هر تجاوز ته په ازادۍ کې ژوند کی او ټول افغانستان یو مت افغانستان او پرمختللې افغانستان راوستشي تراتونکو تر باس فورم په پا خداس پرم الله ممر دا خبرونه د غن ملي بنگه خوا تاسو ته خبر شوخه